14 کالو هلک چې هغه د پیپر د وجې نه خودکشي وکړه او هغه د دې دنیا نه لاړې. السلام علیکم، زه یم ستاسو ورور ستاسو ملګری شکیل خان. دا ټول معلومات در سره په دې ویډیو کې شریک کوم او په دې ویډیو کې زما هم یو پیغام دی. ویډیو به د اخره پورې وګورئ او د خپلو ملګرو سره به مخکې ضرور شیر کوئ. ګرانو کتونکو، دا واقع په سوات کې راغلی ده چې د دې هلک نوم دی ایوب خان چې د په سکول کې پیپر خراب کړی وه او کور ته راغلی و او مور او پلار ورته ویلي وو چې بچیه پیپر دې څنګه کړې ده، خو دغه هلک ورته سوچي شوی دی او دغه هلک ورته څه نه دي ویلي. نو مور او پلار یې پرې پوه شوي دي چې د پیپر خراب کړی ده او هغه مور او پلار یې ده له څه دمکیانې ورکړي دي چې که ته پیپر دې پیل کړه نو ستا څه به موږ دا چلونه وکړو، تا به موږ په کور نه پرېږدو، خپلې مزدورۍ له ځه په کور کې ناست. نو هغه هلک چې دغه خبرې اورېدلې دي او سوچي شوی دی نو هغه هلک خودکشي کړې ده. نو دغه هلک د دې دنیا نه د یو پیپر د وجې نه لاړې چې ټوله زندګي په یو پیپر سره ختمه کړه. نو زما ټولو اینو ته دا یو عاجزانه درخواست دی چې د چا بچي پیپرو له ځي نو د هغه نه په مخه دا تپوسونه مه کوئ چې پیپر دې نن څنګه وکړه، پرون دې څنګه کړې وه او که تا صحیح نه یې کړي نو موږ په چېرته مزدورۍ له ځه او د دغه ځي نه ځه د رزلټ د ورځې چې بیا کور ته کې رانه شې. نو دغه بحثونه خپلو بچو ته مه کوئ ځکه چې انزایټي کېږي، خفه کېږي، هغو کې یو پرشر کې راځي، په پرشر کې چې چیرته هغه پیپر خراب کړي نو د هغه سره دغه سوچ پیدا شي چې آیا دا کار خو زما سره رښتیا کیدی شي چې بیا خو ما په کور کې نه پرېږدي. نو هغه ډېر تنګ شي د دغه وجې نه او هغه خودکشي وکړي. نو ګرانو کتونکو، ویډیو کتلو ډېره مننه. ویډیو د خپلو ملګرو سره مخکې ضرور شریک کړئ ځکه چې د ډېرو خلکو چې سکول ته ځي او دغه والدین دغه ویډیو وګوري نو بیا به خپلو بچو ته داسې د خفګان خبرې